أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى. ربنا دنیا نا مال او زر غواړم زخو غلامی د خپل دل بر غواړم راکړه یو جنګړه د محبوب په خوا ستانه د دعا په شمس هر غواړم ربنا دنیا نا مال او زر غواړم زخو غلامی د خپل دل بر غواړم راکړه یو جنګړه د محبوب په خوا ستانه د دعا په شمس هر غواړم ستانه د دعا په شمس هر غواړم زاچې روزا کې وي ښکلې مدینه کې وي زاچې روزا کې وي کول مدینہ کے وے کول مدینہ کے وی چه غلام ددر پروتی پاکو سا کے وے وی چه غلام ددر پروتی پاکو سا کے وے پروتی پاکو سا کے وے زان حسابا ولی سجد در غوارم زان حسابا ولی سجد در غوارم هنگم بر جنگل داغ منظر غوارم راکړه یو جنګړه د محبوب خوا ستانه د دعا په شمس هر غواړم ربنا دنیا نا مال او زر غواړم زخه غلامی د خپل دل بر غواړم راکړه یو جنګړه د محبوب په خوا ستانه د دعا په شمس هر غواړم ستانه د دعا په شمس هر غواړم شو عجم مجمر پما بے دخل دل بر پما شو عجم مجمر پما بے دخل دل بر پما